د بی پولی راپور ورکونکو سازمان افغانستان کې د رسنیو د وضعیت په اړه په یو تفصیلي راپور کې ویلي چې په 2020 کال کې د اګست په میاشت کې افغانستان کې وخت د طالبانو د بیا رسیدلو وروسته د نږدې 2000 خبریالانو له ډلې چې په دغه هیواد کې کار کوو نږدې 8000 خپل مسلک پریښی دی. د بی پولی راپور ورکونکو سازمان په دغه راپور کې د ښځینه خبریالانو په اړه ویلي چې په تیر دوه کلونو کې شاوخوا 80% ښځینه خبریالانو خپل کارونه پریښي دي. د 540 رسنیو څخه چې په 2020 کال کې فعالیت کاوه اکثره تړل شوي دي. یو شمېر خبریالان وایي چې د هرې ورځې په تېرېدو یې وضعیت لا خرابیږي. له هغو خبریالانو څخه چې پخوا په افغانستان کې فعال و ډېر کم فعالیت لري، او ډېری خبریالان پرته له دې چې دندې پرېښي دي بلکې اړ شوي دي تر څو خپله خاوره پرېږدي او د هویت بحران تجربه کړي. د افغانستان د خپلواکو ژورنالستانو ټولنه تمه لري چې د ستونزو د هواري لپاره د ټولیزو رسنیو قانون تصویب او پلی شي. رسنیو پر مخ هغه لوی ستونزه د قانون نشتوالی دی. دغه قانون که چیرې ویل کېږي چې لږ پکې تعدیلات راغلی دي، او که هر څنګه وي د دې نه چې قانون نه وي د دې پلی کېدل رسنیو لپاره ډېر ارزښتمن دی، او هیله من یو چې دا په همدغه وخت باندې پلی شي او رسنۍ وشي کولی چې د یو قانون پر مبنا خپل نشرات پر مخ ویسي. بلخوا د بشري حقونو څار سازمان وایي چې په تیرو دوه کلونو کې طالبانو رسنۍ په جدي توګه سانسور کړي او اطلاعاتو ته لاسرسی محدود کړی دی. دا سازمان وایي چې طالبانو د میرمنو او نجونو پر زده کړو او کار او په آزاده توګه ګرځېدو محدودیت لګولی دی، هغه څه چې طالبان یې ردوي. د طالبانو د دویم کال واکمنۍ پوره کېدو په درشل کې په کابل او ځینو نورو ولایتونو کې یو شمېر میرمنو اعتراضونه کړي دي. دغو اعتراض کوونکو د امریکا د متحده ایالاتو لخوا د افغانستان د خلکو د پام څخه د غورځولو چې د معترضو ښځو د افغانانو له یاد څخه ایستل ښودلي شعارونه هم ورکول. افغانستان بر یک گروه توریستی تسلیم داده شد. امروز ما سنان تخار دوباره بچاده ها ریختیم و خواهان حق خود هستیم. خود دوو کلنو پا تیر دو لهم طالبان هیچ کم هیواد پر اسمیت پیجندلی نیدی. مونگ طالبان پر اسمیت نپیجنو. تاسو پا دیاره سم وایاست. در تیا پا صورت که مونگ بلا طالبانو سر خبر کولو تدوام ورکرو. په مشخصه توګه په هغه صورت کې چې هڅه کوو خپل متحدین او د هغوی کورنۍ له هیواد نه راوباسو او دا ډار ترلاسه کړو، هغه غیر دولتي سازمانونه او نور هیوادونه چې د افغانانو سره بشري مرستې کوي واقعا مستحقو خلکو ته ورکول کیږي. طالبان د واک ترلاسه کولو سره سم په افغانستان کې په خلکو په ځانګړي ډول ښځو او نجونو باندې سخت محدودیتونه لګولي دي، خو د طالبانو حکومت چارواکي وایي چې د شریعت په چوکاټ کې د ښځو ټولو حقونو ته ژمن دي. وحید فیضي، د امریکا غږ.